پاکستان پر ملا برادر او سراج الدین حقانی بندیزونه لګولی د دغو بندیزونو لمخې د غدوا طالب مشران پاکستان ته سفر نشي کولای او شتمنه کنګل دی سلام لیدونکو ستړي مشه دغه مهم خبر را سره وګورئ پاکستان په وتځه اقدام کې پر ملا عبدالغنی برادر او سراج الدین حقانی بندیزونه لګولی دی د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت وایي چې د ملګرو ملتونو د امنیت شورا د 2255 پریکړې په اساس ملا برادر پاکستان ته سفر نشي کولای او شتمنه یې کنګل شوې دي د پاکستان دغه اقدامات داسې مهال دي چې دغه هیواد له ترهګرۍ د ملاتړ له امله د ترهګرۍ په خړ لیست کې شامل شوی او کله ترهګرۍ سره مبارزه کې مهم اقدامات ونه کړي د ملګرو ملتونو تر لیست کې به شامل شي